خوږو کتونکو اوریدونکو د ډیوا د راتلونکو ټاکنو په اړه باندې د پروګرامونو لړۍ کې نن په لنډ کوتل کې ناست یو. دلته به د قبایلي ضلعو د الیکشن کمپاین او هلته د امنیت په وضع باندې خبرې کوو. موږ سره میلمانه ناستې دي، شمس مومن صاحب وتلی خبریال دی، کاشف الدین صاحب د پېښور کې د یو شخصي ټلویژن مشري کوي، او ابراهیم شینواري صاحب راسره ناستې دی چې د قبایلي ضلعو په چارو باندې ډېر ژور نظر لري. اولنی پښتنه شمس مومن صاحب نه کوو. شمس مومن صاحب، په نږدو کې په قبایلي ضلعو کې که موږ وګورو د بدامنۍ ډېرې پېښې رپورټ شوې، تاسو څه فکر کوئ چې دا به په الیکشن باندې، په راتلونکي الیکشن باندې څه اثرات ولري؟ ډېره مهرباني ارشد مومن صاحب، ستاسو د ډیوا ټلویژن چې دغه موقع یې راکړل، او خاص کر بیا زموږ د پسمانده زمشو ضلعو په حقله باندې او د هغې د انتخاباتو په حقله باندې تاسو پوښتنې کوئ. تر کومه حده پورې چې د بدامنۍ سوال دی، نو زما په خیال قبایلي عوام د دغه بدامنۍ سره د تیرو شلو کالو راسې دومره بلد شوي دي چې دا اوس موږ ته هیڅ داسې مطلب دا غیر معمولي صورت حال نه ښکاري. همدا وجه ده چې موږ د 2008 انتخابات په کومو حالاتو کې کړي دي او شوي دي، او د خلکو پکې باقاعده ډېره ښه برخه اخیستې ده. د 2013 چې بیا څنګه شوي دي او د 2013 چې څنګه شوي دي، نو دا انتخابات خو زه به دا ویم چې موږ ته داسې ښکاري لکه موږ چې په قبایلي ضلعو کې نه کوو، بلکې د پنجاب یا مطلب دا چې یو بل ښه پرامن ښار کې موږ انتخابات کوو. د دې په وجه باندې په انتخاباتو نیغ په نیغه څه داسې اثر خو په نظر نه راځي چې ګینې یاره عام خلک به ویریږي، یا به هغوی چې دی نو کمپین نه کوي، یا به هغوی اوټونو له نه ځي. البته چې کوم سیاسي لیډرشپ دی او په هغې کې بیا خاص کر بعضې کسان داسې چې هغوی ته د مخکې نه دمکیانې ورکړی شوي دي، دړکې ورکړی شوي دي، ورته هغه خلک احتیاط کوي د سرکاري ادارو د طرف نه، زمونږ د استخباراتي ادارو د طرف نه هم هغوی ته چې دی نو الارټ جاري شوي دي چې تاسو لږ احتیاط زیات وکړئ په دې کمپین په دوران کې. په دغه کې چونکې قبایلي علاقې تاسو ته پته ده چې غریزي علاقې دي، لرې پرتې دي، یو کس چې کله کمپین کوي نو دوه درې درې ګټې مزل چې دی نو په ګاډو کې کوي، او د یو کلي نه بل کلي ته تګ، وړې وړې جلسې جلوسونه کېږي. په دغه کې دغه احتیاط ضروري هم دی، او دا خو هر وخت په کار دی چې وشي. او ادروایز چې دا کم تر اوسه پورې صورتحال دی، اگر چې د جنوري په لومړۍ لس ورځو کې په ټوله خیبر پختونخوا کې صورتحال ډېر زیات کړکې چنو، خو د هغې نه دې خوا تر دننه پورې الحمدلله کافي حده پورې د امن و امان په وضع باندې چې دی قابو موندلی شوې ده، او داسې د یرې طرحې خبره نشته. صحیح کاشف صاحب، موږ دې وروستیو کې وکتل چې په نارت وزیرستان کې په باجوړ کې د کم کاندیدانو په هغوی باندې بریدونه شوي دي، دغسې د جمعیت علماء اسلام او د عوامي نېشنل ګوند مشران چې کوم دي هغوی ته تریټ الرټ چې کوم دی هغه ورکړل شوی دی. څه فکر کوئ چې دا به په دې انتخاباتو باندې څه اغېز ولري؟ انتخابي ماحول به بیا څنګه وي؟ یو خو د قبایلي سیمې خبره چې شمس صاحب کومه وکړه، نو یقینا چې زه هغې سره اتفاق لرم چې د قبایلي ولس دپاره دا انتخابونه چې دي، نو زما په خیال د ماضي په نسبت دا ډېر په کلو ماحول کې کېږي. تر څو پورې چې د سیاسي جماعتونو خبره ده، نو یقینا چې دغه سیاسي جماعتونو ته مشکل را پیښ دی، او که موږ وګورو نو اوس هم زموږ بعض سیاسي مشران هغوی په هغه انداز باندې په خپلو علاقو کې کمپین او انتخابي مهم نشي چلولی په کم انداز باندې چې یا په کار دی یا په ماضي کې هغوی کړي دي. نو دا یو مشکل هغوی د پاره شته، او د دې سره سره د انتخاباتو یا د زموږ چې کوم د ووټونو د اچولو کومه شره ده، نو زه نه ګڼم چې دومره اثر به وي، ځکه چې که د دې په نسبت موږ وګورو د کال 2013 چې کوم انتخابونو په هغې کې د دې نه هم سخت او کړکېچن چیلنجز را مخې ته وو، او په هغې کې خلکو خپل د رایې اظهار هم وکړو، او د هغې په نتیجه کې حکومتونه هم جوړ شو. نو زه دا ګڼم چې عام اولس دا وخت د هغې دپاره حالات په دومره خراب نه وي. بیا زمونږ چې کوم حکومت یا الیکشن کمیشن چې کوم ګامونه پورته کړل، یو دا چې دلته کې به فوج دا به موجود وي، او هغه به د کویک ریسپانس فورس کردار ادا کوي، او که کله هم انتخابي عملې ته ضرورت شي نو هغوی به راتلی شي. د دې سره سره بیا د هر پولنګ سټیشن دپاره د هغې دپاره هم ټاکنې شوي دي چې یاره کوم د معمول پولنګ سټیشن وي په هغې باندې به درې کسان پولیس والا هلته ولاړ وي جدا د دغه فوجیانو نه. چې کوم حساس پولنګ سټیشن دي په هغې باندې به څلور کسان ولاړ وي، چې کوم حساس ترین پولنګ سټیشن دي په هغې باندې به پنځه کسان ولاړ وي. کاشف صاحب، دا خو پلان شو، موږ چې ګورو د جمعیت علماء اسلام ګوند یا چې عوامي نېشنل ګوند چې کوم دی هغوی ته هلته داسې اورېدل کېږي چې کمپین کې ډېر مشکلات دي دغه تریټ نه دی خوا،
نو تاسو سوای چې دغه پیسې سره بالکل داغه خو اظهار هم کړی دی ک تاسو د جمعیت علما اسلام ګوند خبر او کړه داغه مشر مولانا فضل الرحمن په خپل سوزله ډیر په کولو انداز کې ویلی دی چې زه په خپل حلقه کې کمپاین نشم کولای دغه شان بیا ک منګ لګ نور قبایلی زلو ته ورنږدې شو د ډیر اسماعیل خان سره چې کم متصل قبایلی زلی دی یا منګ د باجوړ حالات ګورونو الته خو نیخ په نیغه جمعیت علما داغه امیدواران هغه په نخ باندې دی او تیر ورځې کې په باجوړ کې په یو امیدوار باندې حمله هم شوه دا نو یقینا چې هغه مشکل شتا او دا مشکل ممکن دا چې دا داغي په نتایج باندې مسره غورځي هي ابراهيم شنواري صاحب کتا صورت دا وایي چې قبایلی ضلعو ته د 15 مایني ترمیم پس التا سیاسي پارټیانې چې کوم دي هغه خپل فعالیتونه شروع کړي دي د نور کله په نسبت هغه تیز شوي دي څه ګڼي چې هغه څه بدلون راوسته دي تاسو په ګراوند باندې سي نه ارشد دا څه ده چې بدلون خو راغلی دی بالکل دي کې خو هیڅ شک نشته ځکه چې کتا سو په خیال چې نن تاسو خیبر ته راتلی او تاسو په لارو باندې کتلې چې د سیاسي ګوندونو بیرغونه د هغوی بینرې او د هغوی د کمپین چې دی چې څنګه یو قسم طریقه یې کاري هغه اوس هماغه شان دی لکه څنګه موږ پېښور کې به پخوا لیده مردان کې مو لیده چارصده کې مو لیده او نور چې کوم زموږ د سمې سیمې چې کومې زیلې وې نو هغه شان دی شته دی خو صرف دا ده چې شعور لیا کمی شته دلته اوس هم دلته که زه د خیبر خبره ته وکړم نو په خیبر کې د باړې نه داسې غږونه راپورته شوي دي په جمرود کې داسې غږونه راپورته شوي شاید چې په مومند باجوړ کې هم داسې چې د قومیت ناره هم اوس هم وهل کېږي چې فلانی قوم چې دی هغه باید چې د فلانی کس مشر چې دی هغه پلوي وکړه یا فلانی قوم چې دی باید چې د فلانی امیدوار پلوي وکړه دا دواړه شیان شته خو د قومیت ناره دومره زوروره نه ده څومره چې سیاسي نارې زوروري دي یا څومره چې سیاسي ګوندونو هغه کمپین څومره دی زه ورته بیا هم په هغه عمره تیز انداز کې نه یم چې دومره تیز کمپین دی خو که تاسو دا وغوښتل غواړئ چې یاره آیا دغو څه دخل کړی په قبایلي علاقه کې یا هلته چې کوم معاشره ده قبایلي علاقو کې هغه کې څه سیاسي بیداری راغلې نو بالکل راغلې ده ځکه چې د ټولو سیاسي ګوندونو امیدواران هم شته په تیرو ټاکنو کې 2000 چې شوې په 2013 او 2014 کې پای کې آزاد امیدواران هم تقریبا نیم په نیمه راغلي وو خو دې پیرله لکه چې سیاسي ګوندونو دا خبره احساس کړې ده چې دوی ته اوس پیدا دا میدان داسې آزاد نه دی پرېښودل په کار نو ځکه خیبر خبره ته وکړم نو په خیبر کې د آزاد امیدوارانو چې کوم نومونه مخې ته راغلي دي هغه دومره تکړه امیدواران نه دي لکه زه چا پلوي نه کړم خو په لیست کې چې کوم ګورو کنه په کاغذ باندې چې موږ ته کوم ښکاري پای کې د سیاسي ګوندونو امیدواران چې دي هغه زیات موږ ته تکړه ښکاري شینواري صاحب کده سره تړل را سره دا خبره وکړي چې دلته دا کوم سیاسي ګوندونو تاسو ذکر وکړو چې صحه ده پورې د دوی د غشته قم پرسته ګوندونه او بیا مذهبي ګوندونه تاسو کوم ځای کې ویني چې کوم ځای کې ولال دي ځکه چې دین موږ وړاندې کتل چې قم پرسته ګوندونو ته هغه سي رسي نه وقبیلې زلو ته مذهبي ګوندونو ته اوس صورت حال دی دغه مذهبي ګوندونو هم شته دلته ووټ خو بیا دلته چې ده ما تاسو ویل چې پای کې د کمپرستی هم چې ده ځای کمپرستی چې لکه د قومونو چې کوم تړاو دی هغه هم په هغه باندې یو غالب اثر لري نو د نورو سیاسي ګوندونو هم هغه شته پکې اثر شته دی مونږ چې ګورو شاته کوم دا تقریبا 2008 او 2013 او 2013 خاص کر چې بیا 2013 او 2013 کوم ټاکنې وګورو دا چونکې په سیاسي پارټیز اکټ په بنیاد باندې شوې نو په هغه کې که اجتماعي وګوري نو هغه غیر چې کوم مذهبي ګوندونو دا هغه ووټ په اجتماعي توګه زیات وو په مقابله کې د مذهبي ګوندونو هغه زیات وو البته دا چې چونکه ډېرې پارټیانې دي تقسیم شي سره هغه ګټه چې ده هغه بل طرف ته لاړه شي خو که په اجتماعي توګه وګورو نو د که ټولو تاسو د سیاسي ګوندونو اجتماعي نتیجه وګورئ نو زما په فکر باندې په هغوی بیا په مذهبي جماعتونو باندې د اور په لحاظ سره غالبه دي صحیح ډېره مننه ستاسو خوږو کتونکو اورېدونکو یو وړه شان دما خلو او د هغې نه پس به بیا راځو د دې میلمنو نه به په خیبر پښتونخوا کې اووه اویا فیصده چې کوم پولینګ سټېشن دي هغه حساسې یا حساس ترینې ګرځول شوي دي په دغه اړه به تې نورې پوښتنې کوو خوږو کتونکو اورېدونکو تاسو ته پروګرام کې بیا هرکلی وایو او پوښتنه به کوو د شمس مومن صاحب نه شمس صاحب د اویا فیصد نه زیات پولینګ سټېشنې خیبر پښتونخوا کې چې کومې دي هغه حساسې یا حساس ترینې ګرځول شوي دي دا به په دې سیمه کې او بیا خاص کر په قبایلي ضلعو کې
په ټرن اوټ باندې ساسرات پریواسي ارشد صاحب زما خیال نه دی چې حساس یا حساس ترین پولینګ سټیشنو دا غیش میره چې دی زیات دانو غنیر دی سره و ټرن اوټ کمیږي د ټرن اوټ کمیدو یا د کمی ووټ اچولو کې کوم شمیره دغه نور ډیر وجوهات دي چې خلکو په سیاسي جماعتونو باندې هغه سي اعتماد نه لري پاتې یا مطلب دا رہے چې څوک په جمهوریت باندې یا د ووټ په تقدس باندې یقین نه ساتي په خپل ځوان دي خو دغه چې د بدمنۍ په وجه باندې یا د جنگ جګړو په وجه باندې کم پولینګ سټیشنو نشاندهي شي چې د حساس دي او د حساس ترین دي نو ښکارا خبره چې دغه لپاره بیا حکومت او الیکشن کمیشن او نور زمو سکیورټي ادارو هم غشن انتظامات هم کړی دي چې کم حساس دي دغه لپاره چې د یو شپېره دا چې په کم کم انداز کې به دا موږ سکیور کوو چې کم حساس ترین دي دغه لپاره سی سی ټی وی کیمرې لګول او دغه لپاره اضافي نفری هلته تعینات کول دغه لپاره ریپډ ریسپانس فورس چې نو هغه تعینات کول نو زما په خیال دا یره طرحه خو په عوامو کې په دې انداز کې نشته دی چې ګنې یره ځکه وټله نه ځمه چې شاید چلته څه ونیشي لکه د مخکېنه ماحول دسې دی البته یو خبره ده چې دغه چې کوم حساس او حساس ترین د اویو نه زیات اویو فیصد نه زیات دوی ښیي نو دا صرف زه یم ګنې د ترهګرۍ وجه نه ده بلکې د هغې زیاته وجه چې ده نو هغه زمونږ د خلکو خپل یو قسم له سخت ترین رویې هم دي چې د یو بل برداشت نه کوو موږ د سیاسي ګوندونو چې کوم کارکنان دي نو هغوی کې په خپلو کې هم د جنگ جګړې د یو بل سره د ټوپک مارۍ د کوتک مارۍ او د هاتاپۍ خطر هم شته دی پکې نو دا هم زما په خیال چې هغه یو لیول دی ډېر زیات کړی دی ګنې اویا فیصده پولینګ سټیشن چې دی حساس او یا حساس ترین ګرځول زما په خیال دا چې دی دا خو دا قوم په خپله باندې یرول دي نو په کار دره چې موږ د قوم وویرو کشف صاحب که تاسو راته ده وایئ چې د کمپین خبره کیږي په قبایلي ضلعو کې د الیکشن په اړه باندې خبرې کیږي او وړاندې موږ کتلي دي قبایلي ضلعو خلک دا ګیلې کوي چې د هغوی نمایندګانو هغسې نه وه ډلې ورکړي هغه خلکو ته څه فکر کوئ چې اوس به د صحت تعلیم اولته د ترهګرۍ مخنیوي په اړه باندې چې کوم کسان منتخب کیږي هغوی به څومره محنت کول پکاري څه دغه به ول کول پکاري څومره محنت به ول په دغه اړه باندې کول پکاري دې کې خو شک نشته چې دا محنت په ډېر زیات پکاري لکه چې زموږ قبایلي سیمه دا د درقې د عمل نه ډېره رستو پاتې کړې شوې ده اول خو هلته کې دا وه چې په بالغ رایې دهی باندې د نمایندګانو انتخاب نه و د هغې یو مخصوص طریقه وه په هغې باندې به کېدل بیا د هغې نه وروستو هغه په غیر جماعتي انداز باندې وشو بیا دغه شان چې کله قبایلي ضلعو چې کوم زوړ حیثیت و د فاټا په هغې کې هغه د ترقیاتي فنډونو د ترقیاتي منصوبو حوالې سره بالکل یو بلیک هول و پته به نه لګېد آډټ به نه و اوس یو خدا ده چې د سیاسي جماعتونو یا د سیاسي عمل هلته کې د خورېدو او هلته د رسېدو سره د خلکو کې شعور بیدار شوی دی او د خلکو کې پوهه راغلې ده نو هغې تپوس کوي اوس د خپلو منصوبو یا د خپل ترقیاتي عمل بل دا ده چې دا انضمام نه پس چې کله دا دعوه کیږي چې یاره اوس خو د خیبر پختونخوا پخوانۍ ضلع او د اعظم شوې ضلع دا اوس یو شان دي د هغې ظاهره خبره ده چې یو موازنه هم کوي چې دا هغه ضلعو بې شکه هغوی به د پیښور یا د ترقي یافته ضلعو به نه کوي خو د هغوی سره نږدې چې کومې ضلع دي لکه زموږ د ممن ضلع خلک دا به د چارسده سره خو خامخا خپل کمپیریزن کوي د هغې چې هغې ته ګوري چې په چارسده کې سره روان دي یا بیا هغې خپلې محرومې ته ګوري چې هلته د هسپتال مسله ده هلته د تسکول مسله ده هلته د کمیونیکیشن مسله ده او بیا په تیره تیره هلته کې د سیکیورټي مسایل دي نو یقینا چې زموږ دغه چې کوم سیاسي مشران دا به منتخب کیږي نو هغې ته هم یو چیلنج در راپیښ دی او کم چې تیر ځل منتخب شوی هغې د پاره ځکه چې هغې که اوس اولس ته ځي نو د خپل کارکردګۍ په بنیاد باندې به ځي او دغه اولس په کار ده چې د هغې نه تپوس وکړي او کوي به نه چې آیا هغې په دغه خپل تیر ټینور کې د کال 2013 نه راواخله په دې خوا او بیا په دغه منځ کې پکې د صوبایي اسمبلۍ نمایندګان پکې هم راغله نو هغې به هم خپل کارکردګۍ حوالې سره خبره کوي چې آیا هغې د ترقیاتي منصوبو په حوالې سره دغه اولس ته پاره څه کړي دي هغې چې هلته کې کومې ادارې غیر فعاله دي د هغې حوالې سره څه کړي دي او کومې وعدې چې حکومت کړې وې د قبایلي سیمې د اولس سره په هغې څومره عمل شوی دی همدغه پوښتنه کاشف صاحب چې ستاسو د وعدو خبره وکړه دوی سره خو د 100 میلیونه روپو وعده شوې وه د کلیز دغه سي ان اف سي اوارډ کې د هغې سره وعده شوې وه خو چې کوم پنډونه دوی ته راغلي وو هغه هم په پوره توګه باندې ونه لګول شو نو څه وایې چې دغه چیلنج به دوی څنګه حل کړي څنګه بیا وار کړي بالکل ګوره دا چې موږ ګورو نو دا یو چیلنج دی او اوس موږ ګورو په دې انتخابي مهم کې یو خبره بیا د انضمام او د عدم انضمام کیږي
چې کم خلکو کم سیاسي ګوندونو هغه وخت انضمام مخالفت کړو راغی نن دا خبر ډیر په زور شور سره کوي چې موږ ویلو چې د انضمام فائدہ نشته دا انضمام مسله ده جی کنه دا د ایڈمنستریشن مسله او وفاقي حکومت مسله وه چې د پالیسی داله موږ او قتل په دغه وخت کې چې واده خوش واخو هغه اواده حواله سره بیا د وفاقي حکومت او د صوبایي حکومت خپل منځ کې رابطه څنګه وه بیا د وفاقي حکومت ک صوبې ته فند نه ورکو نو دا غي وجوهات سو آیا هغه انتظامی معاملاتو سیاسی ایشوز هم پاغی کیو او دام وچه ملک یو معاشی بحران سر مخ شو او داغی سر فندون هم نو خو قبائلی اولس خدا تا پوس خپل کول غواړي او پکار دی چې اوکی چې دغه وعده چې شوی نه دغه وعده ک پوره نه نه چې نیمه شوی کې نیمه نه نه چې درې مېسا خو پوره شوی چې سن اسخه التکه س حرکت شوی چې په گراوند باندې خو سره غلې ما په خیال باندې خلک دغه حواله سره ډیر مایوس ښکاری او ځکه موږ دا خبر وکړه چې کم سیاسي ګوندونو د انضمام مخالفت کو نن اغي په دې کمپاین کې او په دې انتخابي مهم کې دا خبر ډیر په زور شروع چتای صحیح ډیر مننه شنری صاحب کته صورت دا وایي چې په تیر وختونو کې موږ کتلې دي چې د قبایلی ضلعو نه به کم نمائندگان لاړه پارلیمان ته داغي نه بداګی لکه دا چې د قبایلی ضلعو د ولس داغي مسلې هغه سینه وړاندې کوي دا ځل چې کوم کاندیدان دی او ښکاری چې هغوی به ګټي نو تاسو څه فکر کوئ چې هلته به هغه مسلې په صحیح انداز باندې اوچتې کړی شي ارشد دا پرله چې کوم کاندیدان مخې ته راغلي هغوی لپاره هم د الیکشن کمپاین ډېر مشکل دی او هم دا د خلکو غوښتنې چې کومې دي هغه پوره کول ډېر لوی چیلنج دی د هغوی لپاره دلته په خیبر کې داسې د ځوانانو ډلې راغلي چې هغوی بنیادي یو دوه درې مسلې راوچتې کړي چې پای کې د خاک د اوبو مسله ده د بجلۍ مسله ده او ورسره د ګرانۍ مسله ده او ډېر پاک یې ورته ویلي دي په ډېرو ځایونو کې هغوی په کاندیدان قسم نه ودرولي دي او هغوی ته یې ویلي چې مه رادرومې د هغې پورې چې څو پورې تاسو موږ د دې خبرې پوخ باور نه یې راکړی چې دغه زموږ مهمې غوښتنې دا تاسو ترسره نه کړئ نو دا یو قسم را شعور هم ښیي د خلکو چې هغوی د خپلو حقوقو په حیصه کې د هغوی یو شعور راغلی خصوصا په ځوانانو کې او هغه څنګه چې کاشف صاحب وویل مایوسي هم شته د خلکو چې یاره کومه پخوا چې دا کاندیدان به راتله بلکې په هغو باندې باقاعده په نامې سره تور لګولی شي چې تا خو په پلاني الیکشن کې دا وعده کړې وه تر اوسه پورې دا لس کاله وشو تا پوره نه کړه تا دا وعده کړې وه بل چې کوم د ملک د هیواد چې کوم عمومي د اقتصادي حالت دی دا هم یو ډېر لوی غټ چیلنج دی دغه امیدوارانو لپاره ځکه چې یو خو د دوی دا مشکل هم ورسره شته چې په قومي اسمبلۍ کې خاص کر زمونږ د قبایلي سیمو هغه نمایندګي چې نیم په نیمه کمه شوه صحیح ختمه شوه بېخي ختمه داسې شوه چې لکه دا به د خیبر پښتونخوا نه ټوله راځي نو اوس دوی دپاره دا شپږ کسان چې دا چې ځي په دوی باندې به ډېر زیات پرشر وي دوی باندې به دا ډېر زیات زور وي چې یاره لکه موږ چې کومې هلته ژمنې کړي دي کوم واده کړي او خاص کر چې خلکو کوم غوښتنې دي هغه پوره کول او په دغسې اقتصادي حالاتو کې چې هلته پنجاب په خپله باندې په جړا دی سند په خپله په جړا دی بلوچستان په خپله د هغوی احتجاجونه دي غوښتنې دي او خیبر پښتونخوا کې دلته هم د وسایلو د تقسیم یو مشکل دی او د خیبر پښتونخوا زموږ د زمشمو ضلعو چې کومه برخه وه خو تاسو وویله هغه نه ده ورکړی شوې نو دا پرله به په پارلمان کې چې زموږ کوم کسان ځي په هغو باندې به ډېر پرشر البته یو فایده چې د انضمام زه خپله وینم هغه دا چې موږ ته په دا صوبایي اسمبلۍ کې چې کومه نمایندګي راغله او دا چې کومه تعداد زموږ دی هلته د دغې نه یو امید کېدای شي چې که دلته داسې اهل تکړه او خولور کسان راغله نو یو څه برخه هغوی د خیبر پښتونخوا چې کوم وسایل دي هغې نه رجوع کولی شي تاسو د دغه خبره وکړه د وسایلو خبره وکړه بیا د دې د مشکلاتو خبره هم وکړه خو کوم داسې مسلې دي چې هغه به په قبایلي ضلعو کې بیا هم هغسې پاتې شي او هغه حل کولو ته اړتیا لري په موجوده وخت کې په هنګامي بنیادونو لویه مسله خو د بجلۍ ده چې دلته واضح خبره لکه زه په خپله قبایل یم او دلته اوس هم خو زه د بجلۍ بل نه ورکوم او هیڅوک هم نه ورکوي او چې واړی چې څو پورې استعمال بجلی بل نه راکړي زه دلته بجلی نه رکوم هغه چې دا دوکانداري ده صفا خبره ده چې مطلب صحت تعلیم په مت کې هم چې دی که نه موږ ډېر کاشف صاحب وویل چې ډېر وروستو پاتې یو که نه خبره همغه شان دی ګوچ امیدواران هغه وعدې خو که تاسو په قبایلي علاقو کې په هرې ضلې دا اوس چې کومې زم شوي دي اولته د ډسټرکټ اډمنسټریشن چېرته تاسو هغه کلي کچري راواخلئ نو پای کې ټاپ هم دغه دوه درې شي نه دي چې اوبه راکړې راله صحت رانه راکړې سکول رانه راکړې او بجلی رانه راکړې خو دا تقریبا دا لس پنځلس کاله وشو که هغه مخکې فاټه وه او که اوس دا زم شو دا اوه کاله وشو نو دغې کې دا مسلې زمونږ تر اوسه پورې حل شوي نه دي دا به یو لوی پرشري او دا ښکاري نه چې په دا راتلونکي وخت کې ځکه چې د فنډونو کمی ده د وسایلو کمی هم ده نو زه ګمان نه کړم چې دغه چې کوم راتلونکي حکومت دی هغه به په دغو مشکلو حالاتو کې
دا ژوند تر سره که خو دومره شو چې قبایل چون کې را باید شو دي هغه اوس چې ډیر په زور په کلکه باندې دا خپل غوښتنه کا امکان دی چې یاره دوی په خپل امیدوارانو باندې کا په قومي سملی کې دي کا په صوبایي سملی کې او که سینټ ته هم څوک لاړ شي نو دوی به مجبوره کا چې دا د چکم د دوی بنیادی ضرورتونه چې دا هغه تر سره کا ډیر مننه خو کتونکو اوریدونکو پر راتلونکي ټاکنو کې ګنشمیر ځوانان به هم دې پرې له برخه اخلي یو وړه شان دما خلو او داغې نه پس به شمس مومن صاحب طرف ته راځو چې په دې ټاکنو کې به د ځوانانو سرولي تاسو ته پروګرام کې بیا هرکلی وایو او زو شمس مومن صاحب طرف ته شمس مومن صاحب په دې ټاکنو کې ګڼ شمېر ځوانان برخه اخلي د هغوی رول به سي او په دې الیکشن به هغوی سر انداز کیږي څومره ارشد صاحب په پاکستان کې ځوانان تقریبا د ټوټل آبادۍ ویلې کیږي چې کم 50% چې دا صرف ځوانان دي او ښکاره خبره ده ځوانان چې دی د هغوی جذبي ځواني توانایي پکې زیاتې اګریسیو سیاست غواړي په دې دور کې او زر تر زر خپلې مسلې حل کول غواړي او چې کله په یو ملک کې بیا جمهوریت هم وي او مختلف چې سیاسي ګوندونه دي هغوی بار بار ورته دا وایي هم چې تاسو اهم یې نو دا غوی شوق او جذبه نور هم تیزیږي دغه چې کوم انتخابات روان دي په دې کې یقینا د ځوانانو ډیر زیات کردار ده په مخکې دوه درې انتخاباتو کې هم هغوی دغه کردار لوبولی ده ټولې دنیا ته معلومه ده چې هغوی نن سبا یو قسم لږ بده وایم چې هغه پلړه بدلی چې کوم طرف ته هم د هغوی سوچ او فکر لاړ شي اوس ډیپینډ په دې باندې کوي چې کم ګوندونه داسې دي چې هغه د دغه ځوانانو په توقعاتو باندې پوره کیږي یا هغوی له کم از کم داسې امید ورکولی شي ځکه چې په ملک کې مایوسي ده خفګان دی بیروزګاري ده د تعلیم معیار هغسې نه دی پاتې اوس دغه ځوان چې دی دا خو صرف په تشو نارو باندې دوکه کول په کار نه دي که نه هغه به تا نه ټو دی پوینټ خبره غواړي هغه به تا نه چې دی دا غواړي چې مستقبل کې ستا منصوبه څه ده ته به ماله د روزګار بندوبست څنګه کې ته به زما د علاقې تعلیم څنګه ښه کې ته به زما په علاقه کې د صحت سهولتونه څنګه ورکې ته به نور زما د علاقې د کمیونیکیشن چې کوم پرابلمز دي کوم مشکلات دي کوم خنډان دي هغه به ته څنګه لرې کې نو اوس که په کم کینډیډیټ کې دا صلاحیت وي چې هغه په دې مسلو باندې پوهیږي او د هغې د حل څه ناڅه لارې چارې هم هغه ته معلومي هغه به ځوانان چې دی مایله کې خپل ځان طرف ته وبوته ووي چې زه ستا نمایندګي کوم خو که کم خلک زمونږ بالکل روایتي سیاست کوي چې ملک کې به دا چلو کوم او زما پارټي به دا چلو کې او زه به چې دی نو څوک وي زه به بجلی فری ورکوم او څوک نور څه وي نو په دغې باندې ځوانان کم از کم زما په خیال دا به دوکه کیږي نه په کار دا ده چې زمونږ سیاسي ګوندونه لکه وختي ابراهیم صاحب خبره د بجلی وکړله نو بجلی به تر څو پورې مفت خلکو ته ملاویږي او زما په خیال باندې د بجلی نه زیات غټه مسله په قبایلي ضلعو کې دا د بیروزګارۍ ده بیروزګاري دومره زیاته ده سره د دې چې په قبایلي علاقو کې دومره معدنیات دي دومره زموږ خپل وسایل دي که دا په صحیح انداز کې چې دا یوټیلایز شي دلته چې دی انډسټري ولګي او لږ غونتې سرمایه کار دلته راوستی شي نو زمونږ ځوانان هم ټول په روزګار باندې کېدای شي بلکې زمونږ چې کم انپړه خلک دي څوک به په هوټل کې روزګار کوي څوک به په دوکان کې کوي څوک به په ګاډي کې ډرایور شي خو ته خو له روزګار ورکه او دا په سرکار باندې نه کېږي چې سرکار چې کوم حکومت راځي هغه وایي زه به دومره روزګار ورکم لکه د مثال په طور تیر حکومت چې کوم دلته د پی ټی آی وو د هغې یو منسٹر صاحب ما سره په انټرویو کې چې موږ به 1.5 زره نوکریان چې دی قبایلو ته ورکوو د انضمام نه پس 3 زره هم ور نه کړی وو تا چې کومې ورانلې دي هغه لاړې سواد چې د خلکو له ورکړلې نو دغه طریقه چې دی دا ټیک نه ده په علاقه کې د روزګار لپاره انډستری ته چې دی نو توجه ورکول دي او هغې زیاتول دي تاسو یو نقطې طرف ته اشاره وکړه د کمیونیکیشن موږ که دې کمپاین کې ګورو نو انټرنیټ ډېر زیات کارول کیږي سوشل میډیا ډېره زیاته کارول کیږي په قبایلي ضلعو کې اوس هم ډېرې برخې دي چې هلته د خلکو انټرنیټ ته رسۍ نشته دا څومره لوی مشکل دی ځوانان به د دې جمهوري پروسس نه څومره لرې پاتې شي د انټرنیټ د نشوالي د وجې ارشد صاحب دا صرف په دې انتخاباتو کې خو مشکل نه دی زه به دا ویم چې د دې اثرات خو موږ ګورو د بیروزګارۍ په شکل کې د بیروزګارۍ یو غټه وجه چې ده هغه دغه د انټرنیټ نه لریوالی هم دی نه صرف دا چې هلته د انټرنیټ سهولتونه نشته دی بلکې زمونږ د هغه ځي اکثریت چې دی هغه جزان د انټرنیټ په صحیح استعمال باندې هم نه پوهیږي وجه دا ده چې هغوی خو هلته سهولت نه دی ورکړی دویم دا ده چې که سهولت دی ورکړی دی پکې نو هلته هغه سره د تربیتي ادارې داسې نشته دی چې تا هغه پوه کړي نه هغه ځان له په دې باندې روزګار کتلی شي نه مطلب جاب ته پرې اپلای کولی شي انټرنیټ چې هلته څومره انټرپشن پاتې کیږي او بیا چې کله انتخابات راغلل نو په انتخاباتو کې دغه ځوانان به زه دا ویم چې ابه په کوم انداز کې بیا چې نن سبا خو ګوره د ټولو نه اسان کار دا دی چې ته دې په سوشل میډیا باندې خپل کمپین وچلې نو چې اوس ستا په علاقه کې چې دی نه ته کمپین چلولی شي ستا ویډیو نه اپلوډ کیږي ستا تصویر ته نه شي
نشي اپلوډ کولای ستا اکټیویټیز ته نشي لیکلې چې راغلي اپلوډ شي نو څوک به وګوري څنګه نو دا خو به اثر غورځي خو البته دا یو خبره ده چې د عامو علاقو په نسبت باندې په قبایلي ضلعو کې چې چېرته د انټرنیټ کمی دی یا بیخي نشوالی دی هلته به دغه کنډیډیټ ته یو په دوه چې دی نو مهم تیز چلول غواړي او هغه به ډور ټو ډور به ځي هغه به چې دی د پینافلکسو نه کار اخلي هغه به د پوسټرو نه کار اخلي او هغه به د ګاډو نه کار اخلي خرچه به هم زیاتېږي محنت او جدوجهد به هم یو په دوه باندې غواړي نو هغه به دغه کمی پوره کوي. ډېره مننه کاشف صاحب. قبایلي ضلع چې کومې دي د افغانستان سره په پوله پرتې دي، افغانستان کې طالبان په واک کې راغلي دي، څه فکر کوئ چې دې ټاکنو کې به د قبایلي ضلعو په الیکشن کې اسټابلیشمنټ څومره کردار لوبوي؟ زه ګڼم چې یو الیکشن په کال 2002 کې شوی او د کال 2002 الیکشن چې و نو هغې زموږ صرف د هغه وخت په قبایلي سیمه نه بلکې زموږ په ټوله خیبر پښتونخوا باندې د افغانستان د هغه وخت حالاتو ډیر اثر کړی. دا ځل زه د هغې په نسبت باندې ګڼم چې دا اثر دومره نه دی، ځکه چې یو خو د افغانستان او د پاکستان دا وخت چې کوم تعلقات دي نو هغه تعلقات په داسې بنیاد باندې نه دي چې د هغه ځای اثر موږ قبول کړو او نه زموږ او د هغې ترمنځ تګ راتګ شته. دویمه خبره دا ده چې د کم توقعات وابسته دي نو هغه توقعات هم نه دي پوره. او درېمه خبره دا ده چې کله په کال 2009 وړاندې چې هلته په افغانستان کې دغه حکومت د طالبانو راغی او بیا د هغې سره د اولس کم توقعات و، خو د هغې په نتیجه کې چې دلته کم اثر راغی نو هغه د عسکریت پسندۍ د ملیټنسي او د دهشتګردۍ په شکل کې راغی او هغې د خلکو په ذهنونو باندې د عام اولس او بیا خاص کر د ځوان کول خبره تاسو کوئ د ځوان کول په ذهن کې هغې څه سوالونه را پیدا کړل چې دغه بدلون دا خو دلته کې چې ما ته کوم اثر راکوي نو دغه اثر د دهشتګردۍ د ترهګرۍ د زورورتیا په شکل کې دی. نو زما په خیال باندې دا ځل زه نه ګڼم چې هغسې انداز باندې دا اثر د دې ځای ووټر قبول کړي یا زموږ د قبایلي ضلعو خلک قبول کړي کوم چې په کال 2002 په الیکشن کې قبول کړی و. البته دا کېدای شي چې کوم مذهبي جماعتونه دي هغه مذهبي جماعتونه هغې د دغې سهارا اغستی شي او هغې په دغه بنیاد باندې اولس سره خبرې کولی شي. خو دغه سهاره به مذهبي ګوندونه ولې اخلي او څه نتایج به ترې اخیستل غواړي؟ ګوره، یو خو چې کوم د امنیت خبره کېږي که نه، زموږ قبایلي اولس ته په خصوصي توګه او بیا زموږ د خیبر پښتونخوا اولس ته په عمومي توګه د امنیت یو مسله راپېښه ده او چې کله د امنیت خبره کېږي نو بیا په هغې کې د قانون د عملدارۍ خبره کېږي. نو دا یو مثال پیش کېدای شي او که موږ وګورو نو د دې ځای په نسبت باندې هلته کې د ماضي یا د کال 2003-2004 په نسبت باندې هلته کې بهتري راغلې ده. نو دا خبره کېدای شي د نظام په حواله باندې خبره کېدای شي او زموږ د قبایلي اولس چې دی هغه چونکې مذهبي ذهن لري د مذهب سره د هغې وابستګي یا د هغې نزدیکت یا د هغې قبولیت هلته کې زیات دی نو د مذهب په بنیاد باندې هلته کې خبره کېدای شي. خو نور زه دا ګڼم چې اوس زموږ د قبایلي اولس دي نو هغې به په هغه انداز باندې دا اثر نه قبلوي کوم انداز باندې چې په کال 2002 کې قبول کړی. ډېره مننه جی. ابراهیم شینواري صاحب، که تاسو راته دا ووایئ چې په قبایلي ضلعو کې په جنوبي وزیرستان کې د ښځو د ووټونو رجسټریشن تر ټولو کم دی په ټول پاکستان کې، دغسې صورتحال د نورو قبایلي ضلعو هم دی، دا رجسټریشن ولې کم دی او د ښځو د جمهوریت نه لریوالی دا څه نقصان کوي د جمهوري نظام ته؟ نقصان خبره به اول راواخلو چې لکه په ټول پاکستان کې چې څنګه زنانه چې دي هغه د آبادۍ تقریبا نیمه برخه ده، دغسې قبایلي علاقې هم د هغې نه څه بهر نه دي، نو تقریبا نیمه برخه د قبایلي سیمو د آبادۍ هم چې د زنانه دي. نو که فرض که دا نیمه برخه د آبادۍ تاسو د ووټ نه یا څه د اختیار نه بهر وساتئ نو ظاهر خبره ده دغه علاقې په سیاسي، اقتصادي، سماجي هر قسم حالات باندې هغه اثر او اغیز غورځي او هم مثبته نه وي هغه لکه هغه چې دی منفي اثرات به وي، ځکه چې دغسې به د تعلیم په لړ کې، د صحت په لړ کې، نور چې کوم د ښځو مونږه د امپاورمنټ یا هغوی د واکمنه کولو خبرې کړو نو هغه به وروسته پاتې شي. د ووټ د اندراج په لاره کې دوه غټ خندان دي. یو خو زموږ خپل قبایلي یا پښتني روایت دي چې په هغې کې مونږه لکه دا نه ګڼو. تاسو یو عام پوښتنه که تاسو قبایل نه وکړه چې ستا کور کې څو بچې دي نو به وي چې مال د خدای زما 15 زامن دي، نو که هغه ورسره شپږ لوران وي هغه ورسره نه یادوي. ټیک شو دي؟
نو دا یو لوی مسله ده. دغه سیده وډ په اندراج کې نو غوی داسې تاثیر جوړ کړی دی یا جوړی وسم شته داسې زموږ د مشرانو چې هغه دا یې چیرې د خدي د وډ د اندراج ضرورت یو دا دغه نقطه ابراهیم شینواری صاحب چې آیا د ولس د طرفه ده کنه هغه تاغه سی فیسیلیټیز او هغه سی اسانتیاب نشته چې دا غوی اندراج وشي خو دواړه تم کنه چې لکه یو خو ولس طرف نه زموږ حکومت قبایلی ذهنیت ته مونږ چې په کوم روایتو کې ځان وسم انغړتل دی او باقي چې مونږ هغه په شامه نه بعد ډیرو شیونو نه هغه نه پناخلو یو خو هغه وجه ده تعلیم کمی هم ده لکه مونږ جنکې چې نیم په چودو سو حکومت په څومره فیصدی شمیره حسابي خو تقریبا شل نه خو زیات یا پنځه شونه زیات حسابي چې دومره ده خو هم اصلا دومره نه ده څو پورې تعلیم نه راغلی نو دغه شعور په تاسو کې نشي تتلی اور سره د سیاسي ګوندونو لکه مخکې یو ځل ذکر وشو ما په خیال شم صاحب دا وویل چې هغوی دا ناکامي ده چې هغوی هغه سې دخل نه دی کړی په قبایلي معاشره کې څومره چې پکار وو نو د سیاسي ګوندونو هم دا یو هغه پکار ذمواري ده چې هغوی په قبایل ولس کې او بیا خاص کر په زنانو کې دا یو شعور راولي چې د هغو د ووټ اندراج او بیا د ووټ اچونو یو پوینټ ابراهیم صاحب زه ستا د خبرې سره اټ کول غواړم ارشد صاحب زما په خیال یو غټه وجه دا هم ده چې کم آی ڈی پی شوی دی خلق د جنوبی او د شمالی وزیرستان نه یا د نور زینو نه خاص کر د تیرانا اغه لا اوسه پور واپس تل نه دی یو دویم دا چې جنوبی وزیرستان چې اوس په دوه لوک تقسیم شوی دی حلقه اگر چې یو ده خو تاسو ته پته ده چې دا غي تقریبا نیم خلق چې دی دا اوس هم په ټانک کې او په ډی ای خان کې او په نور زلو کې پاتې کیږي سړی خو بیا هم دوه درې میاشتې پس چې دی وطن ته لاړ شي کله مړي ژوندي لاړ شي کله بل څه کار پسې لاړ شي زنانه خو په کلونو باندې خپل علاقې ته نه ځي لہذا هغوی دا غاړو ضروري ګڼي نه چې موږ وټلم نه شم تللی نو زه هم داسې هم که وړې اندراج هم ونه کړم نو څه خبره ده لکه نو زما په خیال دغه هم یو غټه وجه ده چې اوسه پورې خلک په خپلو علاقو کې میشته هم نه دي د ټولو مېلمنو ډېره مننه چې ډیوه ته مو وخت راکړه او ډېرې کوشچنې داسې وې ډېر سوالونه داسې وو چې هغه پاتې شو په راتلونکي ناستو کې به هغه پوښتنې او هغه معلومات ولس ته رسوو د ډیوه دا پروګرامونو دا لړۍ د الیکشن په اړه باندې دا به همدغسې دوامدار وي تاسو ډیوه سره اوسئ کورم ودان وایس اف امریکا ډیوه بحث د 2023 انتخابونو کې د ولسي ګډون او تمو په اړه تاسو ته نظرونه وړاندې کوي